الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على حبيبه محمد المصطفى وعلى آله وصحبه من هداة التقوى. اما بعد، د نګین الغیاس اسلامي تلویزیون درنو لیدونکو، السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. دا دی د سیرت النبی صلی الله علیه وسلم مبارک د درسونو څخه په 160 درس کې چې هغه د خندق د غزا او یا د احزاب د غزا یو برخه ده، چې هغه برخه د نعیم ابن مسعود چې هغه یو لوی مشرک کافر و او الله تعالی جل جلاله د هغه په زړه کې د ایمان پلوشې وبرېښولې او هغه مسلمان سو او د رسول صلی الله علیه وسلم په محضر کې لا اله الا الله محمد رسول الله آغاز کړله او وروسته تر هغه وویلې چې ای د خدای رسوله، زما په اسلام بې له تا بل هیڅوک نه دی خبر، نو امر راته وکړه چې زه څه وکړم. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې ای نعیمه، ته یو نفر یې، زموږ سره په لښکر کې ستا وجود موږ ته بل یو کوم زیاتوالی نه رابخښي. موږ 300 نفر یو، په تا سره به 301 نفر سو، دا کم فرق نه کوي او نه هم دشمن په دې زموږ څه بیریږي او دشمن 1000 نفر دی. نو که دی داسې په وسه ده چې دوی سره وپاشي او د دوی دا حمله زموږ د سره څخه چپه کې او دوی وتښتي ته او یا وتاک ته مجبور سي، دا به د یو لوی احسان پر ما او پر مسلمانانو باندې کړی وي. ځکه چې جنگ خطا ایستل دي. نو هغه ورته وویلي چې آیا درواغو ته اجازه سته چې زه درواغ ووایم؟ رسول صلی الله علیه وسلم مبارک ورته وویل چې جنگ خطا ایستل دي، اصلا جنگ خداع ده، درواغ په جنگ کې جواز لري. دا معلومه خبره ده چې خلاف یا درواغ ویل حرام دي، مګر په جنگ کې او یا په دغه سزایو کې چې د دشمن پاشل وي او یا د دشمن مغلوبول وي او یا د اسلام د پیروزی کارنامې وي، بیا دلته درواغ جواز لري. بیا نو نعیم بیرته کفارو ته ورغی، هلته یې ډېره ښه او صحیح نقشه په خپل دماغ کې سره وسنجول او د هغې نقشې په عملي کولو کې یې شروع وکړله. نعیم ابن مسعود د مکې مکرمې درته ومې ویل چې یو ډېر لوی مشهور سړی و او خلکو یې په خبرو اعتبار کوي او د خلکو په حضور کې احترام درلودی. د قریشو د رئیسانو د حضور سړی و او د پارلمان یو عضو و او په عین وخت کې د غطفان سره هم چې د ده قبیله وه ښه علایق درلودل. د بني قریظه و د یهودو پخوانی دوست او اشنایی هم و. دغو یهودو ته په د همیشه د جاهلیت په وختو کې هم ملاقاتونه او دید و بازدید درلودی. مقصد دا چې نعیم معروف شخص او د کفارو د لښکرو د ټولو اطرافو سره یې پیژندل او ښه مناسبات هم ورسره درلودل. اوس یې د هغه خپلې نقشې په عملي کولو شروع کړې ده او اول یې د بني قریظه د یهودو څخه شروع په وکړه. د کفارو د لښکر څخه یې په پټه سره رئیسو او د بني قریظه یهودو ته ورغی. د یهودو مشران یې سره راټول کړله، ورته ویلي چې تاسې خو ما ښه پیژنئ چې زه څوک یم. هغه وویل هو موږ دې پیژنو. ده ویل په دې خو به هم خبر یاست چې د محمد صلی الله علیه وسلم سره څومره دښمني لرم. یهودو ورته ویل هو په دې هم خبر چې ته ډېر ورسره دښمني او ډېر دې بد ورڅخه راځي. ده ویل دا خو به هم در معلوموي چې ستاسې څومره دوست یم، چې ستاسې سره بیا څومره دوستي لرم، په دې کې چې د محمد رسول الله سره زه دښمني لرم، ستاسو سره مې څومره دوستي ده. هغه وویل چې هو دا هم صحیح ده، هم ستاسو سره دوستي لرم او هم د محمد علیه السلام سره دښمني لرم. بیا ورته وویلې چې خبره دا ده چې قریش ستاسې په مثل نه دي، دغه ښار ستاسې ښار دی، په دغه ښار کې ستاسې مالونه دي، ستاسې اولادونه او ښځې دي. تاسې نسئ کولی چې دغه وطن پرېږدئ او بل ځای ولاړ سئ. خو اوس چې قریش او غطفان د محمد صلی الله علیه وسلم
او د هغه د ملګرو د جنگ دپاره راغلي دي او تاسې هم پر محمد صلی الله علیه وسلم او د هغه پر ملګرو د هغو پر وطن او د هغو پر مالو د هغو پر ښځو او ماشومانو د قریشو او غطفان مرسته کوئ. اوس نو که قریش او غطفان د چور او حملې موقع پیدا کړله خو حمله به پر وکړي او که موقع نه سوه پیدا او بیرته ولاړل خپلو وطنو ته تاسې او محمد صلی الله علیه وسلم سره پرېښولاست او بیا محمد صلی الله علیه وسلم ستاسو انتقام ته درخلاص سو نو په دې وخت کې به په تاسو څه وکړي؟ که بیل فرض غطفان بیل فرض د مکې قریش په دې باندې کامیابه نه سوله چې د مدینې منورې ښار ونیسي او چورو چپاول وکړي او غنیمتونه په لاس راوړي او بیرته هغوی ماته وخوړل او یا ولاړل نو به ستاسو سره محمد علیه السلام او مسلمانان څه چلند وکړي؟ یهودو وویل نو موږ باید څه وکړو؟ نعیم ورته وویل تاسې د قریشو او غطفان په ملګرتیا تر هغو باید جنګ ونه کړئ تر څو قریش ګرو او ضامن نه وي درکړی. د غطفان څخه ګرو ونیسئ، رهن ونیسئ، د قریشو څخه رهن او ګرو ونیسئ. که مو جنګ ونه کوي دا ستی ګرو به زموږ سره وي. یهودو وویل چې څرنګه ګرو؟ نعیم ورته وویل د قریشو څخه وغواړئ چې د خپلو مشرانو څخه 10 نفره ستاسې سره په قلا کې پرېږدي. بیا نو دوی خپل مشران یوازې نه پرېږدي چې دوی دې ولاړ سي او هغه مشران دې ستاسې سره پاتې وي. دغه نو ستاسې دپاره ضامن سو چې دوی به خامخا جنګ کوي او نه به تښتي. یهودو وویل دا ښه فکر دی. ته راته ووایه څنګه کو؟ دا فکر څنګه مخته یوسو؟ نعیم د یهودو څخه رئیسو او د کفارو لشکر ته ورغی او دلته یې د قریشو د مشرانو څخه د ملاقات غوښتنه وکړله. هغو ورته ویل څه پېښه ده ای نعیمه چې زموږ سره د ملاقات آرزو کوي او څه خبره ده نه وي؟ نعیم ورته ویل تاسې راټول سئ زه به مو خبر کړم. د قریشو مشران لکه ابو سفیان او نور سره راټول سوله. نعیم ورته کښېنستی او ویې ویلې تاسې خو ما پېژنئ چې زه څوک یم او څه مرتبه په تاسو کې لرم او څونې معرفت او پېژندنه لرم. قریشو ویل چې هو. ده ویل دا به هم در معلومه وي چې د محمد صلی الله علیه وسلم سره څومره دښمن یم. هغوی ورته ویل چې هو په دې هم خبر یو چې ته څونې دښمني د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره لري. نو ده وویل دا به هم در معلومه وي چې هیڅ شک نسته ځکه نعیم چې د اصله مشرک و او اوس 40 ورځې کېږي چې د کفارو سره دی. که دی د محمد صلی الله علیه وسلم د کومکیانو څخه وای نو به یې د مسلمانانو سره جنګ نه کولی. د کفارو پر نعیم پوره اعتماد پیدا سو. نعیم ویل زما دوستی او اشنایی به د یهودو سره هم در معلومه وي. قریش ورته ویل چې هو ته همیشه د یهودیانو سره د بني قریظه سره د بني نضیرو سره ناسته پاسته لري د هغو سره لیده لري. نعیم ورته ویل د یهودو څخه یو ډېر بد خبر راته راغلی دی. قریش ورته ویل چې څه خبر دی؟ نعیم ورته ویل د بني قریظه یهود اوس پر دې پښیمانه دي چې دوی د محمد صلی الله علیه وسلم سره خپل عهد او وعده ماته کړه او پر دې بیریږي چې تاسې به ولاړ سئ او دوی به محمد صلی الله علیه وسلم ته یوازې پرېږدئ. نو یې دا قصد کړی دی چې بیرته د محمد صلی الله علیه وسلم سره هغه خپل عهد نوی کړي. محمد صلی الله علیه وسلم ته یې نفر ورولېږل او ویې ویل یا محمد صلی الله علیه وسلم آیا ته بیرته زموږ څخه راضي کېږي چې موږ د قریشو د مشرانو څخه 10 نفره ووژنو او ته بیرته پر هغه عهد چې زموږ او ستاسې په منځ کې وو او بیرته را سره ودرېږي؟ محمد صلی الله علیه وسلم هم موافقه ورسره وکړه. نو یهود ستاسې څخه 10 نفره مشران غواړي چې هغه ووژني او بیرته د محمد صلی الله علیه وسلم سره پر هغه پخواني عهد باندې یو ځای سي. دا د بني قریظه و قصد دی. دا نعیم ورته وایي اما درواغ ورته وایي. هغوی ته یې ما چې دا خبره ورته یاده کړله خو ما درته وویلې چې رسول صلی الله علیه وسلم مبارک وایي چې 3 ځایه درواغ روا دي. یو په جنګ کې درواغ روا دي، یو په صلح کې درواغ روا دي،
چې د دوو کسانو په مابین کې مخاصمه او سلام بندي وي او دوی خبرې نه سره کوي او دی ورسې د هغو په منځ کې یو درواغ ووایي هغه یې سره نږدې کړي او یو و خپلې مېرمنې ته درواغ ویل. نو همدارنګه دا خبره ده چې هغه غواړي ستاسو څخه نفر په لاس راوړي او ستاسو څخه ګروګان ونیسي او بیا هغه ووژني. د قریشو مشرانو وویل چې دا خبره رښتیا وي نو دا ډیره لویه مسله ده. نعیم ویل دغه خبره ما ته را رسېدلې ده، تاسې معلومات وکړئ. او نعیم د قریشو له مجلسه ولاړ سو، بیا غطفان ته ورغی. هغو ته یې هم دغه خبرې وکړې. د دغو خبرو په اورېدلو سره د ابوسفیان په زړه کې تشویش پیدا سو. نو وی ویل زه په خپله یهودو ته ورځم او دا معلومات کوم. ابوسفیان په خپله د بني قریظه یهودو ته د شپې ورغی چې دغه شپه د شنبې شپه وه، یعنی نن ورځ د جمعې تېره سوې ده او سبا شنبې ده. ابوسفیان ورغی او د بني قریظه د مشرانو سره یې ملاقات وسو. هغه هم ورته راټول سوله. ابوسفیان ورته ویلي موږ خپله مځکه او کورونه پرې ایښي دي، نفقه او حیوانات مو هم خلاص سوله، نور انتظار نسو کولی، غواړو چې سبا پر مسلمانانو حمله وکړو. نو سبا به تاسې د جنوب له طرفه حمله پر وکئ او موږ به د شمال د طرفه څخه حمله کوو. زموږ حمله به همزمانه پر محمد رسول الله او پر مسلمانانو باندې وي. تاسې پوهیږئ چې دغه د یهودو حملې ولې دومره اعتبار درلودی؟ دا ځکه چې د یهودو له طرفه لار خلاصه وه. نو که یهودو پر مسلمانانو یو کوچنۍ حمله وکړه، مسلمانان به د دوی سره په جنگ مشغوله سي او هلته به هغه د مشرکانو لوی لښکر ته دا موقع په لاس ورشي چې تر خندق ور واوړي چې بیا نو نور هیڅ چاته ضرورت نه پاته کیږي او یوازې هغه د مشرکانو لښکر د ټولو مسلمانانو د وژلو لپاره بس او کافي دی. ابوسفیان یهودو ته وویل سبا تاسې حمله شروع کوئ، نور یې نو موږ ته راپرېږدئ چې موږ خپل جنگ کوو. یهودو وویل نن شپه د شنبې ده او ته خبر یې چې موږ د شنبې په ورځ هیڅ کار نه کوو. او دا هم درته معلومه ده چې الله جل جلاله په هغو کسانو څه وکړه چې شنبې یې ماته کړې وه، یا د شنبې یا د سبت هغه کرامت او عزت یې مات کړي. هغه خلک یې مسخه کړله، بیزوګیان یې کړل، خنزیران یې ځینې جوړ کړله. نو موږ د شنبې په ورځ جنگ نه کوو. د ابوسفیان په زړه کې لاس ووهل سو چې والله یهودو د هغه خپله قوله اوښتې دي. که څه هم دغه خبره چې یهودو کول حقیقت وه او د یهودو په دین کې د شنبې په ورځ کې هیڅ کار نه کیږي. ابوسفیان وویل ښه، بل سبا د یک شنبې په ورځ به حمله وکړو او تاسې د حملې آمادګي ونیسئ. ابوسفیان وویل ښه. یهودو ویل ښه دی، مګر که دغه زموږ حمله ناکامه سوه بیا خو نو تاسې ځئ موږ او محمد صلی الله علیه وسلم سره پرېږدئ. موږ بیریږو که چیرې دغه زموږ او ستاسې حمله ناکامه سي، تاسې به وتښتئ او زموږ به یوازې محمد صلی الله علیه وسلم ته پرېږدئ او بیا نو یوازې موږ د هغه مقابله نسو کولی. نو ستاسې د اشرافو څخه 10 نفره زموږ سره د ضمانت پر قسم پرېږدئ او د یک شنبې په ورځ به په ګډه سره حمله کوو. ابوسفیان د ځان سره وویل والله نعیم رښتیا ویل او د هغه خبره صحیح ده. یهودو ته یې وویل ښه دی، زه به د خپلو ملګرو سره مشوره وکړم او بیا به تاسې ته خبر درکړم. او چې ابوسفیان خپل لښکر ته ورغی ویل والله نعیم رښتیا ویل. نو یې پس له مشورې یهودو ته حال ولېږئ چې په والله موږ به یو نفر هم در نه کړو، خو د یک شنبې په ورځ به په ګډه پر مسلمانانو باندې حمله کوئ. د بني قریظه یهودو وویل والله نعیم ښه ویل. اوس نو د یهودو او مشرکانو د ګډې حملې کولو اتفاق مات سو او د ماتېدلو سبب یې د نعیم هغه صحیح او معقوله نقشه وه. که چیرې دا اتفاق سوی وای او پر مسلمانانو د شمال او جنوب له طرفه حملې سوي وای، دا د مسلمانانو دپاره لوی مصیبت و. مګر سبحان الله د یوه نعیم ابن مسعود رضی الله تعالی عنه په مسلمانانېدلو سره
د هغه په دغه صحیح نقشه سره پر مسلمانانو دغه مشترک هجوم او بېځایه حملې پاتې سوي او ناکامه سوي. د یهودو او مشرکانو اتحاد او اتفاق ړنګ سو. دوی بالا پر بل باندې یو پر بله سره بې اتفاقه سوله. دلته نو د رسول صلی الله علیه وسلم اطمینان حاصل سو، مګر په مسلمانانو کې بیا هم بیره زیاتېدل، ځکه دا امکان باقي و او پاته و چې له دواړو طرفو څخه دې حمله او هجوم شروع سي. په دغه ورځ ډیر شدید او زورور یخ هم شروع سو. د مسلمانانو بیره نور هم زیاته سوه، خو یخ دومره زیات سو چې مسلمانانو هیڅ وخت دومره یخ نه و لیدلی او د یخ سره زورور او شدید باد هم شروع سو. د مسلمانانو نور هم تشویش پریشانی او بیره زیاته سوه. د باد سره نور هم یخ زیاتېدی. واقعا په مسلمانانو کې ډیر لوی تزلزل پیدا سو. کله چې شپه سوه، شپه هم ډیره تاریکه شپه ده، شدید یخ او تکه توره تاریکه او همدارنګه د باران او د دې واورې امکانات هم لیدل کیږي. حذیفه ابن یمان رضی الله تعالی عنه د دغې شپې بیان کوي او وایي ډیره تاریکه شپه وه، ډیر شدید او زورور باد و، ډیر شدید او تریخ یخ و او ډیره سخته بیره وه. داسې بیرونکې شپه وه چې موږ په مثل کې د خپل ژوند په ټول عمر کې داسې شپه نه ده لیدلې او نه ده مو مشاهده کړې. حذیفه ابن یمان وایي موږ مسلمانان د خندق سره ناست وو، سخته لوږه راته پیښه وه، ټول وږي یو، ټول غریبان یو، د خوړلو دپاره مو شی نسته، نو دومره لباس مو نه درلودی چې له یخه ځانونه په وساتو او نور هم نه یو خبر چې څه به راسره کیږي. موږ په دغه خراب او تراب حالت کې یو، مګر لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ته چې په زړه کې ور وګرځېدل چې د یهودو او مشرکانو په منځ کې تزلزل او بې اتفاقي پیدا سوه او شایي اوس کوم نوی کار پیښ سي، نو یې د کفارو معلومات غوښتي. خو اوس شپه ده او داسې توره تاریکه ده چې یو او بل نه سره وینو. یخ هم ډیر شدید یخ دی. په دغه حال کې رسول صلی الله علیه وسلم د هغو کسانو په منځ کې غږ وکړي چې د ده صلی الله علیه وسلم پر شاوخوا باندې موجود و او د ده سره په پیره او ګزمه کې شریک و. ویل څوک به د کفارو د لښکر خبر راته راوړي او هغه لره به په ورځ د آخرت مفت جنت الله ورنصیب کړي. تاسې وګورئ په ظاهره څومره اسانه خبره ده، خو دا خبر څه دی چې راوړي؟ تر خندق ور واوړه او هلته وګوره چې د کفارو څه حال دی او بیرته راسه. بس دغومره او هغه لره جنت دی. او هغه جنت چې الله تعالی جل جلاله په هغه جنت کې څومره حوري، څومره غلمان، څومره نعمتونه ایښي دي چې خلکو شپې پسې رونې کړي دي، خلکو مالونه پسې خرڅ کړي دي، خلکو سرونه پرور کړي دي، خو بیا یې هم جنت په شک کې دی. مګر اوس ولاړ سه راسه د کفارو خبر راوړه او د رسول صلی الله علیه وسلم مبارک په شهادت باندې او د هغه په ضمانت باندې جنت په لاس راوړه. ډېره اسانه خبره ده او په معنا کې ډېره سخته ده. حذیفه ابن یمان رضی الله تعالی عنه وایي هیڅوک نه سو ولاړ. دا د دغې شپې پر خطرناکه حالت دلالت کوي. بیا هم د دوهم وار دپاره رسول صلی الله علیه وسلم وویلې څوک به د قوم خبر راته راوړي؟ څوک ولاړېدای سي چې د کفارو حالت معلوم کړي؟ څوک په دې شپه کې تر خندق ور اوښتلی سي او د مشرکینو او قریشو حالت معلومولی سي چې هغه لره به الله جنت ورکړي؟ بیا هم څوک ولاړ نه سوله. رسول الله صلی الله علیه وسلم درېیم ور بیا وویلې څوک به د قوم خبر راته راوړي؟ هغه لره به جنت وي. بیا هم هیڅوک ولاړ نه سول. رسول علیه السلام یې درې واره جنت ته وربولي او یو نفر هم نه پیدا کیږي چې دا خبر راوړي. حذیفه رضی الله عنه وایي بیا نو رسول صلی الله علیه وسلم په حرکت شروع وکړه، یعنې د هغه خپله ځایه څخه ولاړ سو او رهي سو. په دغه تګ کې مبارکه پښه زما د ورانه څخه ومښتله، یعنې دی روان دی او پښه یې زما څخه ومښتله. حذیفه رضی الله عنه وایي ما ځان سره راټول کړئ او وبېرېدم چې اوس راته ونه وایي چې ولاړ سه
او د قوم خبر راوړه. خو کله چې پښه راڅخه وموښتل ویل څوک یې؟ ما ورته ویل چې په زړه کې مې ویلې اوس دې نو لیږي حتما. خو کله چې ده صلی الله علیه وسلم ویل څوک یې؟ ما ویل حذیفه. رسول صلی الله راته وویلې یا حذیفه قم ولاړ شه. وایي زه هم ولاړ شوم. حذیفه ته وایي ولا د ډېر مسکنت په سبب ما خپل لباس نه درلودی چې وایي غوندم، مګر زما د ښځې کمیس د خپلې ښځې کمیس مې اغوستی دی او هغه هم دومره راباندې کوچنی او لنډ دی چې فقط تر زنګانه مې رسېدلی دی او یخ هم دومره شدید دی چې له ډېره یخه پر پښو نسم درېدلی. نو رسول صلی الله علیه وسلم مبارک راته وویل یا حذیفه ولاړ شه او د قوم حال او خبر راته راوړل او تر هغه چې بیرته راځې پام کوه چې بل کار ونه کړي. د بل کار د کولو اجازه یې ورنه کړه، فقط لاړ شه وګوره او بیرته راشه. حذیفه رضی الله عنه وایي زه هم رهي شوم، مګر هو فقط د رهي کېدلو سره لکه زه چې په تاوده حمام کې یم، حمام ګرم او تود ځای دی، داسې حالت را باندې راغی. نو وایي لکه زه چې په حمام کې یم په یخ هېڅ نه پوهېدم. حذیفه رضی الله عنه خندق ته ورکښته سو او پر هغه بل طرف یې راپورته سو د کفارو د لښکر ځای ته ورغی. حذیفه وایي هلته داسې شدید باد و کوم باد چې پر موږ چلېدی نسبت و دغه باد ته هیڅ نه و. د کفارو پر طرف ډیر قوي او شدید باد چلېدی. ټول خلک د خیمو په ټینګولو مشغول دي. حذیفه وایي د باد له ډبر له ډیره زوره په د خیمې درېدل امکان نه لري. خیمې نړیږي او چپه کېږي او مراندې او هغه رسۍ یې پرې کېږي. د باد له ډیره زوره مې خیمې ولیدې چې په هوا الوتې وي. کفارو د خوړو د پخولو دپاره ډیر لوی لوی دیګونه درلودل. دغه دیګونه په باد باندې یا د باد په څپې باندې چپه سوله. داسې باد و چې موږ یې هېڅکله نسو احساسولی او مثل او مثال یې نسو لیدلی. کفارو د لښکر په منځ کې ډیر لوی اور بل کړی و. ومې لیدل چې یو غټ سړی هغه اور ته ولاړ دی او ځان تودوي، خپله شا اور ته ورګرځوي او بیا مخ ورګرځوي. دی غواړي چې شا توده کړي. حذیفه وایي ما چې ورته وکتل هغه ابو سفیان او د قوم مشرانو ته یې نارې کړې او ورته وویله چې زما خواته راسئ زما خواته راسئ. حذیفه رضی الله عنه وایي غشی او لندۍ مې راپورته کړل، د کفارو رئیس مې مخ ته ولاړ دی او زه ورته ګورم، زما او د ده په منځ کې څوک نسته. غشی مې په لندۍ کې کښېږناوه او راکش مې کوي د ابو سفیان و ماته شاده. حذیفه رضی الله عنه وایي قسم په الله که مې ویشتلی وای وژلی به مې وای. خو د رسول علیه الصلاة وسلام خبره دا وه چې ته به ځې او د لښکر حال به راوړې او بیا به بل هیڅ کار نه کوي. دغه ته وایي ورونو اطاعت. دا د حذیفه ابن الیمان اطاعت و چې هم ورغی د لښکرو او د جنگ په میان په داسې شدید باد، شدید یخ، شدید بیره کې ورګډ سو او بیا تسلط پر دشمن پیدا کوي. خو پر دشمن باندې د رسول صلی الله علیه وسلم په واسطه حمله ونه کړله. دا زموږ د سیرت النبی صلی الله علیه وسلم 116 بحث چې پر همدغه ځای باندې به ختم سي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.